د بخښونکي او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سرټکی. د هند په کوربه توب د افغانستان په کله په ناسه کې د چین او پاکستان نه ګډون، خو افغان حکومت له دې ناستې هرکلی کړی. اگر شرکت هم نداشته باشیم ما خوشبین هستیم، چون همه منطقه نیاز به امنیت افغانستان داره و در افغانستان ثبات اقتصادی و امنیتی به نفع منطقه است. پاکستان ته د بهرنیو چارو سرپرست وزیر سفر د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکو پراختیا او سوداګرۍ په هکله خبرې د دې سفر له موخو څخه شمیرل شوې. او برجام ته د بیرته راګرځېدو د هڅو دوام، د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي برجام ته راګرځېدل د ټولو په ګټه دي. موږ په دې اند یو چې برجام ته د ټولو اړخونو په راګرځېدو سره اټومي وسلې ته د ایران د لاسرسي مخنیوی کیږي، او له دې مخې دا ډاډ ترلاسه کیږي چې دا هوکړه به تل پاتې وي، او موږ دا مسله په جدیت سره څارو. درنو لیدونکو او اوریدونکو د سلام پوړاندې کولو سره ساسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې محل خبرونه ته. اوس هم بشپړ خبرونه بیان محمد شفیق وردک. هند نن د افغانستان په اړه د سیمې هیوادونو د ملي امنیت د سلاکارانو د ناستې کوربه و. په دې ناسته کې د هند، د روسیې، ایران، ازبکستان او تاجکستان د ملي امنیت سلاکارانو ګډون کړی و، خو په دې ناسته کې د چین او پاکستان د ملي امنیت سلاکارانو ګډون نه درلود. په کابل کې چارواکي بیا وایي له دا ډول ناستو هرکلی کوي، خو که چیرې د افغانستان له لورې کوم استازی پکې ګډون کړی وای غوره به و. د افغانستان په اړه د سیمه ییزو ناستو پر دوام دا ځل هند هم د افغانستان په محوریه د یوې بلې ناستې کوربه دی. هغه ناسته چې پکې د سیمې هیوادونو د ملي امنیت سلاکارانو ګډون کړی. د هندي رسنیو له خولې په دې ناسته کې په افغانستان کې د انساني ناورین مخنیوي، امنیتي وضعیت او بشر حقونو مراتبولو په اړه بحث کیږي. هغه امنیتي ناسته چې له ځان سره یې د حکومتي چارواکو هرکلی درلود او هغه د افغانستان او سیمې په ګټه بولي. بهتری است که افغانستان هم در او عضویت داشته باشه و شامل باشه، چون مسائل خود نزدیک بتانه با شرکای اجلاس ها شریک بسازه، ولی بعد اگر شرکت هم نداشته باشیم ما خوشبین هستیم، چون همه منطقه نیاز به امنیت افغانستان داره و در افغانستان ثبات اقتصادی و امنیتی به نفع منطقه است. په داسې حال کې چې په دې ناسته کې د پاکستان او چین هیوادونو ته هم بلنه ورکړل شوې وه، خو دوی په دې ناسته کې له ګډون ډډه کړې. هغه ډډه چې د افغانستان په اړه یې د سیمه ییز اجماع په اړه اندېښنې ډېرې کړې دي. هر دوی از این مملکت ها همراه هند میانه خوب ندارن. پاکستان در از مسائل کشمیر و هند هم در سرحدات خود اکثرا اینا برخورد های دارن، ولی ای به ما مربوط نمیشه. اونا مشکل خودشان از خودشان باید از حل کنن. افغانستان باید از دخیل سیاست های کلان خود نسازن. سیاست بیطرفی افغانستان باید از مطلق بیطرفانه باشه و کوشش نکنه که خود در این جنجال ها شامل بسازه. لدی سره حکومتی چارواکی وی در افغانستان پرده لدی ناسوی وقت نداده چی لفغانستان سره در هیوادونو اریکی ورشی، کنگل شوی پیسی را خوشی و همدارنگه اوسانی حکومت بر رسمیت و پیجندل شی. بلخوا بیا د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیرخان متقی پاکستان ته په یوه سفر تللی. هغه سفر چې ویل کیږي د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکو د څرنګوالي په اړه د خبرو په تړاو پیل شوی. د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد وایي په دې سفر کې به د بیلابیلو موضوعاتو په اړه خبرې وشي. پاکستان ته د حکومتي چارواکو سفر. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی د یوه رسمي سفر په ترڅ کې پاکستان ته تللی دی. هغه سفر چې په افغانستان کې له نوي حاکمیت وروسته د هیواد ته د لومړي ځل لپاره ترسره کیږي. د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد وایي دا سفر د بیلابیلو مسایلو په موخه، له هغې جملې اقتصادي مسایلو په اړه د خبرو لپاره ترسره شوی دی. ډېره لویه مسله د موږ د پاکستان ترمنځ د تورخم او د چمن دروازې د سپېغو کې ستونزې ډېرې دي افغانانو ته. دا موضوع به تر جدي بحث لاندې نیسي. د افغانستان ترانزیت مسله ډېره مهمه ده، تر بحث لاندې به وي، حل لاره به ورته پیدا کوي. ښاغلی مجاهد همدارنګه وویل په دې سفر کې به وپوښتل شي چې ولې پاکستاني چارواکي پر خپلو کړو ژمنو عمل نه کوي.
دا زموږ د دې سفر یو مهمه موضوع ده. دغه موضوع چې دا ولې عمل نه کیږي، ځکه پاکستانی لوري بار بار زموږ سره رښتیا هم وعدې او ژمنې کړي دي په مختلفو عرصو کې، ولې بیا عمل نشي کولی؟ داسې دا ولې عمل نه کیږي؟ په دې باندې به زموږ د اوسني ټیم هلته جدي بحث کوي. هغه ستونزې که زموږ په خوا کې وي، دوی خوا کې د هغو د حل کېدو لپاره به جدي ګامونه اخلو. له ښاغلي متقي سره په دې سفر کې د سوداګرۍ او صنایع خونې یو شمېر چارواکي هم تللي دي. تجارت بین خودی، مشکلات بنادر ما، ظرفیت بنادر چرا کم بلند ببریم که از دیدیادی موترها و بندیش موترها جلوگیری به عمل بیاید. در یک گپا که بخش تجارتی سن، در یک گپا سن و یک قرارداد ترانزیتی که ما سابق داشتیم به هو باید گپ زده شود که چرا کم میتونیم که قرارداد ترانزیتی خوب به احترام متقابل به منافع اقتصادی هر دو کشور داشته باشیم. افغانستان له ګاونډیو هیوادونو سره له ایران وروسته ډیری سوداګري له پاکستان سره لري، خو له پاکستان سره سوداګري کله کله له پراخو ستونزو سره مخ شوي او لا هم دا ستونزه پر خپل ځای ده. منافع خود کار میکنه. دو موتر کچولی ما را میفروشن یا ایلا میتن به 1000 روپیه بالاتر سودا میکنه. باز از پیش از اینکه موترهای ما میره 3 روز 4 روز راه را قایم میکنن، 5 روز بند میکنن. بازی که در صورتی که موترهای ما اعلام میشه در بودجه 2000 1500 1000 روپیه ارزان تر میشه. خوین بعض نفش دیگه به کدام مال میشه؟ دو موتره فایده میده، 200 موتره به ضرر ما کار میکنه. د افغانستان له لوري تل پر پاکستان نیوکې مطرح شوې دي، خو اوس به ولیدل شي چې دا سفر د دې نیوکو او اندېښنو د له منځه وړلو په برخه کې څومره مرسته کولی شي. په هیواد کې امنیتي وضعیت ښه دی او هیوادوال د اندېښنه نه کوي. استخباراتي مسؤلینو له دې سره ویلي په تیرو دریو میاشتو کې د داعش 600 کسان نیول شوي چې په منځ کې د جرمي شبکو غړي هم دي. له دې سره ځینې د پوځي چارو کارپوهان وایي اوسنی حکومت به د خلکو له ملاتړ پرته د امنیت په رامنځته کولو کې بریالی نه وي. دا په داس حال کې ده چې د نوي حکومت په رامنځته کېدو سره داعش څو ځلې خونړي بریدونه ترسره کړي. پدیش په ورځو کې د هیوادوالو ستر اندېښنه ناامني او بې وزلي ده. د دوه برخو د هیوادوالو حیاتي مسلې په نښه کړي دي. په دې وروستیو کې داعش د بریدونو په ترسره کولو سره نه یوازې افغانان بلکې نړیواله ټولنه یې هم اندېښمنه کړې ده، خو امنیتي مسؤلین بیا د امنیت د ټینګښت په هکله ډاډ ورکوي. هیوادوالو ولس ته ډاډ ورکوو چې د اسلامي امارت د استخباراتو لوی ریاست ویښ منصوبین به شپه ورځ د مؤمنو هیوادوالو د امنیت د خوندیتوب په برخه کې هڅې کوي، او له هیوادوالو نه هم دا هیله کوو چې د امنیت په برخه کې له موږ سره همکاري وکړي. د مسؤلینو ویلي د داعش په ګډون دوی د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزې ته زور ورکوي چې جرمي او جنایي شبکې هم رانغاړي، او په تیرو دریو میاشتو کې 600 داعشیان نیول شوي دي. تیرو دریو میاشتو په دوران کې د هیواد په بیلابیلو ولایتو سیمو کې نږدې شاوخوا 600 تنه هغه کسان چې داعش ډلې ته منصوب وو او په دغه نامو یې وژنې کولې او د ځینې استخباراتي کړیو په مټې چاودنې موټر بمونه پلانول نیول شوي دي، چې په هغوی کې د دې جرمي شبکو ځینې لوړپوړې غړي هم شته. له دې سره د پوځي چارو شنونکي وایي د امنیت رامنځته کول د خلکو له همکاریه پرته ناشونی دی، او که چیرې مسؤلین د امنیت خوندي کولو په لټه کې دي، باید د خلکو همکاري ترلاسه کړي. فعالیت های گروه داعش در این اواخر گسترش یافته است. ارگانه کشفی و استخباراتی امارت اسلامی افغانستان باید مراکز و تمویل کنندگان این گروه را کشف کند و از بین ببرد. در غیر آن یک خطر جدی به امنیت افغانستان در آینده خواهد بود. وړاندې له دې مسؤلینو په کراتو د امنیت خوندي کولو ډاډ ورکړی ویلی و داعش نشي کولی جدي ګواښ رامنځته کړي، خو د دوی وروستیو بریدونو اندېښنې ډېرې کړي دي. بل ورته د بلخ ولایت امنیتي چارواکي د مزار شریف ښار او د هیواد په شمال کې د لویو لارو د امنیت له ټینګښت خبر ورکوي. وایي په بلخ ولایت کې د لا ډیر امنیتي چمتووالي ټینګښت لپاره څلورې ځانګړې امنیتي قطعې ځای پر ځای شوي. په همدې حال کې د بلخ د امنیتي چارواکو په خبره نږدې 200 تنه یې په دې ولایت کې د بېلابېلو جرمونو په تور نیولي.
بلخ د هیواد په شمال کې هغه ولایت چې د پخوانی حکومت پر مهال نسبتا امن و. اوس د اوسنی حکومت چارواکي په دې ولایت کې د امنیت ټینګښت لپاره د ځانګړو تدابیرو په اړه خبرې کوي. له دې سره چې د حکومت په لومړیو کې نامي جوړ شتون درلود، خو څلور ځانګړې خطې چې په هغې کې ضربتي خطه، چټک غبرګون خطه، ښاري امنیت او د لویو لارې امنیتي خطه شامل دي، د لا ډېر امنیت ټینګښت لپاره رامنځته شوي دي. د امنیتي چارواکو په خبره دوی په نږدې وروستیو دریو میاشتو کې نږدې 200 تنه د بیلابیلو جرمونو په تور نیولي دي. در یک در مجموع دم از اوایل فتح نزدیک به 190 تن جنایتکارا را در مجموع که تقریبا 3 ماه شده نزدیک به 190 تن جنایتکارا البته بازداشت شده که کلشان انتظار محکمه را دارند با جرمای مختلف، چون قتل، اختطاف، دزدی، دیگر سرقت موتر. د مزار شریف وزیدون که هم د امنیت له ټینګښته خوښ بری کې وایي پخوا ناامنیو دوی تر پوزې رسولی وو، خو اوس د پخوا په پرتله امنیت ښه شوی دی. امنیت ښار فعلا بد نیست، دزمادوزی کم است، زیاد نیست. مثلا قبلا دزمادوزی زیاد بود، فعلا خوب است. والا نظر د گذشته امنیت فعلا دیگه امنیت چې برای فعلا بسیار خوبه دیگه، یعنی کمر مشکلات اقتصادی برای مردم است دیگه. والا شکر خوب است، ما از امارت اسلام میخواهیم که از کنم امنیت بیاره. مثلا دزمدوزی دیگه گم است، ما راحت از خانمان که میخزیم صبح که میاییم دیگه بدل جمع راحت بگه خانمان سفر کده میتونیم. شکر نامی ها از بین ورداشته شده. په همدې حال کې د بلخ والی وایي د خلکو امنیت د امنیتي سرتیرو له لومړیتوبونو څخه شمیرل کیږي او د سرتیري شپه او ورځ د امنیت په ساتلو بوخت دي. مجاهدین امارت اسلامي در تامین امنیت مردم خود شب و روز در تلاش هستند، شب و روز در تلاش هستند، چک پینا هستند و دو بخش از طرف شب و روز گزمه ها از طرف قماندانی آماده شدگی است از آزه ها که تا و نصف 12 بجه شب یک قسم یک گروپ امنیتی ما که است و گزمه دارند، از 12 و بعد دیگر گروپ است از طرف روز هم همی شکل است. د بلخ امنیتي چارواکي په داسې حال کې په دې ولایت کې د امنیت له ټینګښته خبر ورکوي چې پخوا په دې ولایت کې امنیتي وضعیت ښه صفت نه درلود. په همدې ولایت کې بیا د رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم د ښارګوټي اوسیدونکي د ژوندانه له ناوړه وضعیته سر ټکوي. دوی وایي په دې ښارګوټي کې د ژوند کولو لومړني امکانات هم نشته، په ځانګړې توګه د ترانسپورت او ښوونې په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. دوی له دولت او مسؤولي له بنسټونو غواړي تر څو په دې برخه کې د دوی ستونزو ته رسیدنه وکړي. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ښارګوټی د حیرتانو پر دوه لارې د مزار شریف ښار لویدیځ لوري ته په 10 کیلومتره کې پروت دی. هغه بېوزله میشته سیمه چې د اوسیدونکو په خبره یې په دې سیمه کې د ژوند لومړني امکانات هم شتون نه لري. د دې ښارګوټي اوسیدونکي له دولت او مسؤولو بنسټونو غواړي تر څو د دې ستونزو ته رسیدنه وکړي. مکتب نداریم دیگه، چی کلینیک نداریم دیگه، جای چی نداریم، کلا طفلا دیگه سواد به درس مونده دیگه. سرک نداره، مکتب نداره دیگه، کلینیک نداره، موتر نداره. یعنی من دیگه از تمام چیز منده ی مریضای مموم نه دیگه صد تنه بچکچه منو خوانده منده. یعنی من دیگه سرک نداریم، موتر نداریم، یک نفر که مریض میشه دوچار مشکلات بفتیم این از این دیگه دوچار مشکلات داریم. خود بلخ والی بیا وایی در ښارګوټي او نور سیمو له ستونزو خبر دی او هڅه کوي تر څو اړمنو او بیوزو کسانو ته مرستې ورسوي. ریاست حوادث ما یا مهاجرین درک میکنه برای ازا کمک ها شده و این سلسله دوام داره. از کشور قزاقستان هم چیزی کمک شده و ازبکستان هم کرده، دیگه از WFT والا ولسوالی به ولسوالی و لیستگیری شروع است از مردم مستحق. دیگه بزرگترین فرصت خداوند مهربان است که مشکلات مردم ما شما حل شوه و ما هم در تلاش و کوشش هستیم. په دې ورځو کې اقتصادي ستونزې او لوږه یوازې د بلخ د اوسیدونکو لمن نه ده نیولې، بلکې په ټول هیواد کې مطلق اکثریت کسان له دې ستونزو سره لاس او ګریوان دي.
د اهل بیت نړیوال ټولنې لوی منشي آیت الله رمضانی په کندهار کې د چاودنې له امله له ټپیانو لیدنه کړې ده. په دې لړ کې ده په تهران کې د ټپیانو درملنې د څرنګوالي په هکله پلټنې کړې او په ښه توګه یې د دوی په درملنې ټینګار کړی. د کندهار په فاطمیه جومات کې د داعش په خونړي برید کې څلور څلوېښت لمونځ کوونکي وژل شوي او لسلو ډېر نور ټپیان دي. د قندهار په پیخه کې لټپیانو د اهل بیت نړیوال ټولنې د لوی منشي لیدنه. د دې ټولنې لوی منشي او د ایران د خبرنګارانو شورا غړی آیت الله رمضانی په روغتون کې د کندهار فاطمیه پر جومات د ترهګریز برید له امله له ټپیانو لیدنه کړې. له هغه ټپیانو چې د درملنې په موخه له کندهار ولایت څخه ایران ته لیږدول شوي دي. په دې لیدنه کې نوموړي له ټپیانو سره د خواخوږۍ تر څنګ د دوی د درملنې څرنګوالي په هکله هم پوښتنې کړې او دوی ته یې د ډیری پاملرنې اړولو سپارښتنه کړې ده. د اهل بیت نړیوال ټولنې لوی منشي د دې لیدنې په ترڅ کې په افغانستان کې وروستیو پیښو ته په نیغوتې سره وروستي ترهګریز بریدونه غندلي ویلي دي. کفریان هغه کسان چې د یوالي، دین، قرآن او معنویت هڅه کوي تر برید لاندې راولي، دوی شهیدانوي. د ویلي افغانان د دې وړتیا نه لري او باید وضعیت په ډیری چټکۍ سره بدلون وکړي. و این تهدید تهدید جهانی است، تهدید کل بشریت. باید این نیروهای افراطی به نام داعش که خودشون مسئولیت این جنایت ها رو پذیرفتن، مجامع جهانی و بین المللی ورود بکنن به صورت جدی و به شعار هم بسنده نکنن. صرف این که مثلا ما نگران هستیم و محکوم میکنیم و نه، باید به صورت ریشه‌ای با اینها مقابله کرد و مبارزه کرد. د ویلو ورده چې د قندهار پر فاطمیه جومات د داعش په خونړي ترهګریز برید کې ټپیان د درملنې لپاره ایران ته لیږدول شوي دي او اوس هم د دوی درملنه په دې هیواد کې روانه ده. اوچا یا په بشري مرستو کې د ملګرو ملتونو د همغږۍ دفتر په افغانستان کې له اړمنو کسانو سره د بشر دوستانه مرستو د دوام غوښتنه کړې ده. دې بنسټ په افغانستان کې له میلیونونو اړمنو کسانو سره د بشر دوستانه مرستو دوام مهم ښودلی ویلی دي. دا ګام د نړیوالو ژمنو په کړۍ کې د خلکو د ژغورنې لپاره ترسره کیږي. د بشري مرستو په چارو کې د ملګرو ملتونو د همغږۍ دفتر په دوام سره ویلي د تېرې میاشتې په لړ کې پر څلورو میلیونو افغانانو خواړه ویشلی دي. دا په داس حال کې ده چې له دې وړاندې ملګرو ملتونو په افغانستان کې د ناوړه اقتصادي او بشري وضعیت په اړه خبرداری ورکړی وویلی وو چې د افغانستان نیمایي وګړي له سختې لوږې سره مخ دي. د پخوانی حکومت له نسکورېدو وروسته د افغانستان د هوایي ځواک 150 پیلوټان او پرسونل چې تاجکستان ته تښتېدلي وو امریکا ته د تلو لپاره چمتو دي. د رویټرز خبري آژانس د راپور له مخې دا پیلوټان د سه شنبې په ورځ د تاجکستان پلازمېنې دوشنبې ته لیږدول شوي تر څو امریکا ته ولیږدول شي. له دې وړاندې د تاجکستان په یوه کمپ کې د دې پیلوټانو د ناوړه وضعیت په اړه راپورونه خپاره شوي وو چې پراخ غبرګونونه یې راپارولی. دا پیلوټان په داس حال کې ټاکل شوی امریکا ته ولیږدول شي چې دوی د پخواني حکومت له نسکورېدو وړاندې تاجکستان او ازبکستان ته مخه کړې وه. له ایران سره ډیپلوماسي او برجام ته راګرځېدل د ټولو په ګټه دي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویان نت پرایس له دې سره ویلي امریکا په دې اند ده چې له ایران سره د ستونزو د هوارۍ تر ټولو ښه لاره ډیپلوماسي ده چې د ټولو اړخونو لپاره ګټه لري. له دې سره د ایران چاپیریال ساتنې ادارې رئیس د ګلاسکو په ناسته کې ویلي ایران د اقلیمي بدلون هوکړې لاسلیک کولو ته ژمن دی، خو په دې شرط چې بندیزونه لرې کړل شي. اوس چې ټاکل شوی د ایران او نړیوالې ټولنې له لوري به له شلو ورځو په لږه موده کې په ویانا کې ناسته پیل شي، اسرائیلو د ایران پر وړاندې جدي دریځ غوره کړی دی.
لاری سره چې دا موضوع د امریکا بهرنیو چارو وزارت له ویان څخه هم پوښتل شوي، خو امریکا چې تل له اسرائیلو ملاتړ کړی، یوازې دومره ویلي چې برجام ته راګرځېدل د ټولو په ګټه دی. موږ په دې باور یو چې د ډیپلوماسۍ له لارې برجام ته راګرځېدل د امریکا او د دوی د ملګرو هیوادونو په ګټه دی، او دا مسله اټومي وسلې ته د ایران د لاسرسي مخنیوی کوي. له دې مخې موږ په ویانا کې د جوړوونکي برخې د رامنځته کېدو په لټه کې یو. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویان له دې سره ویلي امریکا دې لارې ته ژمنه ده او یوې نتیجې ته د رسېدو هڅې کوي. دا په داسې حال کې ده چې ایران تل امریکا په بې غورۍ تورنه کړې. ویلي دي د هېواد د برجام په تړاو پر خپلو ژمنو پښه ایښې ده. موږ په دې اند یو چې برجام ته د ټولو اړخونو په راګرځېدو سره اټومي وسلې ته د ایران د لاسرسي مخنیوی کیږي، او له دې مخې دا ډاډ ترلاسه کیږي چې دا هوکړه بتل پاتې وي، او موږ دا مسله په جدیت سره څارو. له دې سره ایران تل ویلي هغه مهال به برجام ته راګرځي چې امریکا له خپلو ژمنو تیره نه شي او د دوی پر وړاندې بندیزونه لرې کړي. پر دې مسلې د ایران چاپریال ساتنې ادارې رئیس هم د ګلاسکو په ناسته کې ترې یادونه کړې ده. روسي سرچینې وایي هغه اته توغندې چې د اسرایلي رژیم له لورې د سوریې د هومس ښار په لورې توغول شوي، شپږ یې د سوریې دفاعي سیستم له لورې شنډ شوي دي. د دې سرچینو په خبرو اسرایلي رژیم د دوشنبې په شپه د هومس ښار بېلابېلې سیمې موخه ګرځولې. د سوریې پوځي سرچینو هم ویلي چې له شلو ورځو په لږه موده کې دا اووم ځل دی چې د سوریې بېلابېلې سیمې د اسرایلي رژیم له لورې موخه ګرځول کیږي. بلخوا د پولند لومړي وزیر د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین تورن کړی چې د بلاروس او پولند ترمنځ د پولیز ناورین عامل دی. دا څرګندونې له هغه وروسته کیږي چې نږدې 200 کډوال د دواړو هیوادونو ترمنځ په ګډه پوله کې تر سختې سړې هوا لاندې بند پاتې دي. د پولند لومړي وزیر ویلي د روسیې نږدې متحدین متحد د بلاروس مشر دا ناورین رامنځته کړی دی، خو اصلي پلان کوونکی د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین دی. په داسې حال کې چې روسیې تر اوسه دې څرګندونو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی، خو د بلاروس مشر بیا دا تور رد کړی دی. اوس هم د کابل په بازارونو کې د بهرنیو اسعارو بیه یو امریکایي ډالر یو نوي افغانۍ یو څلوېښت پوله زر پاکستانی روپۍ څلور سوه اته نوي افغانۍ لس زره ایراني ریاله درې افغانۍ یو دیرش پوله یو یورو یو سلو څلور افغانۍ یو شل پوله د اماراتو یو درهم څلور ویشت افغانۍ یو پنځه دیرش پوله زر هندي روپۍ یو زرو سل افغانۍ او د انګلستان یو پاونډ یو سلو شل افغانۍ یو نوي پوله. د اټکله مخې د هیواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات کابل شین نون از دوه، بامیان شین لس منفی دری، جلال آباد شین دیرش دولس، غزنی شین اتل سلور، کندهار شین پینزه ویش پنگ. کندوز شین نون از پینزه، لهکرگار شین در ویش پینزه، مزار شریف نیمه و رشوارس، نیلی شین پینزه لس یو، هرات شین نون از سفر. اسلام آباد شین شپږ ویشت یولس، تهران نیمه ورځ اتلس لس، دوبی شین یو دیرش یوویشت، دهلی شین دیرش څوارلس، او مکه شین پنځه دیرش څلور ویشت. په پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی یو ځل بیا. د هند په کوربتوب د افغانستان په کله په ناسته کې د چین او پاکستان نه ګډون، خو افغان حکومت له دې ناستې هرکلی کړی.
اگر شرکت هم نداشته باشیم ما خوشبین هستیم، چون همه منطقه نیاز به امنیت افغانستان داره و در افغانستان ثبات اقتصادی و امنیتی به نفع منطقه است. پاکستان ته د بهرنی چارو سرپرست وزیر سفر د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکو پراختیا او سوداګرۍ پکله خبرې د دې سفر له مخې څخه شمیرل شوی. او برجام ته د بیرته راګرځېدو د هڅو دوام د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي برجام ته راګرځېدل د ټولو په ګټه دي. مونږ په دې اند یو چې برجام ته د ټولو اړخونو په راګرځېدو سره اټومي وسلې ته د ایران د لاسرسي مخنیوی کیږي او له دې مخې دا ډاډ ترلاسه کیږي چې دا هوکړه به تل پاتې وي او مونږ دا مسله په جدیت سره څارو. درنو لیدونکو اوریدونکو دا و تر دې مهاله څو مهم کورنۍ او بهرني خبرونه لملتیا څخه مننه. پاتش پامونیک مرخه.